زستا په مطلبم ډیره خپویګم او ستا د خزې په مطلبم ما خو څه نه دی ویلی بابو تاسو دواړه چې په سترګو سترګو کې یو بل ته څه وایې زه په ډیره خپویګم بیبی مړې تاسې په نه څه خبره شاکره ما له داسې رټ جوابونه مه راکوه اوهو بیبی راځئ چې ځو خیر خیریت سره راورسېد خور یې هغه بله ورځ راتلو خو د کور کارونه دومره ډېر دي چې توبې وباسه هېڅ خبره نه ده زیتون دا ستاسو خپل کور دی سباون لږه چې په خپلو چل ورځي وو که نه سباون له خیره د هر څه چل ورځي خو غریبه د دې ځای په حساب کتاب نه ګورم بیبی غټه ډاکټره ده ستا د بلډ پریشر علاج به هم کوي شکیلې بچی داولی تا دومره خرابه ولی هم نه بابو په ما خو هیڅ نه دي شوي داولی مور مې ستې کوي شکیلي ته خو نیمم نه یې پاتې تاسو ډېره موده پسولې ده مړې ډېره موده پسولې واده له خو زه اوس به هم راغلی نو تاسو ته هسې داسې ښکارم بابو زه خو ټیک یم او خ خوشاله یم سباون راځه چې موږ سره تخپل غپو لګو خو موږ ډېرې ساري دي نشو لال پری بم کورته زی او ما خان دی بس لګه شیبا کینو بیا زو جانو خوري تا په خپل ډېر بخل ده او هر وخت به تندې را جولي او تا ته خو زړې را خمالو مې او را کړ د سګه مې هم نشتا زیتونی پخه خو انسان پخ بلا خخکاری خان چه زر گلاب جون دیوی کنه پا دی کلی که ڈاڈا کرده چه ده چا پروامو نکی خب سه مطلب زه پوی نشوم مطلب بیداده چه زه ستاسو ناظریم مالا خو ناظر سی ستاسو نوکریم ستاسو غلامیم ما تا ده نوکر ضرورت نشتا او غلام یو مین سلیو خدای ده نکی چی تا زما غلام شی خان پا میر میر ده نکویگم ما خود در تا پاک خبرو که دقیده دے بس تا په خبر پوئشی خچاری در گلاب لالا بخیر بخیر السلام علیکم بخیر وعلیکم السلام وعلیکم السلام بختور خان زم دا کله ګوره ډیر خله دے او یس اف کورس ډیر خله سین ریدا نا سکه خو زما بابا په یو کې هر وخت ډیر صفاتونه کوي تاسو په خپل ډیر خلک ویل دا بھی ہم بابا کمال دے واو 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 بختور خان تک ازی تک گزر ہوئی گزر زموں پر ثقافت کے اور پادب کے دیر روی مقام لے رہی بتلا ہو گورا زان نے رت مشروط جو کھڑے دے بنداری کیا خدای دې بخا علیکم السلام څنګه بچی وزمی دستا بخا دا رازی رازی کینا احلا راکی ساتا کسکا ما ویل چې ستړي مشي له بدر شي خورونداري د کلي خلک تا ته ښه معلوم دي هېڅ خبره نه تا کرې لږه موده پاتې ده ډېره زر بې درنه ډولۍ کې بوزم ټیک تا ټیک تا رونداري خو زه ویم چې تا بختور نه تپوس وکړه وای دې ته لا ګوره دې کې
بختبر سکار دی رنداری دا خبر خو ماو لالا دی دیر متوڑان دی خلاص کردی دا ماوی چی بختبر بہر لوی شوی دی او خلقوی چی آلتا دا جینیو دا لگ خوخی تا کتیشی رنداری دا خلقو خبرو پسی مزا آلتا نسوک دا مسلمان ای نو دی دی او ندا پختو نا اسی میں پڑھ کی وسوسی رازی نو دا شکلی دا حل نخو تا خبر شوی رنداری خواب پی نشی خوف حقا تا پخ بلکڑی دی ما تا سمرا منی کڑی دی خود تا دا زمان منل نا شکیلو وگ ما زمان دا دوستر گوخ کی دی شپار اسکالا کن تم می ور سر تیر کڑی دی رنداری زبا وگ ما لکه دا خوب گود ساتم دلالا استرگی می دی مرگی ورکشا کچون دیوی نو دا ٹولا خوشحالی داغوا بستی زالی میں بستی پریم اگدا ستڑی شما خزا ماف بدی کام خو دا وقت آور دا پارا ماخ لگا تا داغنم ولی دا تا پوست داغنم کا ملک صاحب اراده خو بدار چې بچی می وګواړی کنه نو پات کېګم بچی خو دې د دې ماحول نه بهر لوي شول هغه یې بسنګ وګواړی چې دلته پاتې شي او بل خبره دا چې دلته خو نر هغه دې چې خپي وباسي بس خپل وس په کوم نو ک دا غي دلته زلو لګي دونه دا بډې رخوي باقی د خلکو د بارت لو خبره ده نو اخر سوک سوک بزي سنو برخان ته چې هر څه وي وعلیکم السلام ما تا خونر سهر پتو لگی دا ملکا پو خیر علی خوار بشی کینه ولی جان استاستان تکڑا دے پڑون بنیر وزیر الازان را رسولیو ما ندا طول خودی تو دتو گورا تو دل ترات لے خو ما تا بدیم خبر کرو کنا او ملک صاحب ما سره خپل دا غمو چې زه لیټ شوم روز شپې ښې تېرې شوې بال بچ کوم درسره راغلی دي کنه ښه دي شکر دی ډېر شکر دی راغلی دي راسره ښه پسور کې دي دا ځل لکه چې پوخ راغلی ښه ده ولې ته پرې خپه یې سو خپه به پې ولې ما خو د خپل وطن حالات مونږ ټولو ته معلوم دي نه ملک صاحب په دې خبره کې مرګره نه یم ځکه د دې خپل خوري په دمو باندې ډېر حق کیږي صاحب او دا دې ډېر خوک یار خان پکلي کې اوسور دې خو چکر یو لگاوا زکا چې اسه استا یو اوسور دې دې بیا په جهاز کې کینه او پر وا بلوزه یو اوسور دې چرته دې پلار خو پوخ راغلې دې بلار بمی وای کاکا جی خوزو سر اتفاق نکوم خبر دے پا گل بدلا بختور خان پتا نشتا چی بشر خان پا دے کلی کسی لی دی دی زر کلاب کاکا تلقا چی دیر تانگی ویم تر نوز دیگ مور آگا لیم تر نا در تخت دو لار نوی نم در ڈاکٹر سیب دا پل کلی وطن دے پا دے خورو کی لو بھی کڑی دی حسی کاکا جی خو یو خبر ادا هغه ورځ ما یو چکر والو زمونږ دا کلی ګورې ښکلی ډېر دی په پیر دی رحمت شاه دا خبره دې بیا په ګل بدله خو چې ستا غوندې ناران پښتانه کله همت وکړي او سم کار ته ملا وتړي نو دا وطن به نور هم ښکلی شي
اغه مشن خان کو پوخ راغله ده خدا را تو اچ ستاب سے خیال دے ویل زما خدا پاتے کی تو حصہ را دنشتا ہے تو پیر دے رحمت شاہ کہ مشن خان تا نہ پری دی نو بیا دے بخفلا کل بالغ دے بخپل خاو بد دیر خپویگی گلاویا ماما وگمی چی دا خبر اکڑا نو زما خوب وار خطا شو بچی تا باتی تپوس کلیو کنا ما بابن نسا تپوس کولا ماما دا سخکاری چی بختور چرتا پا فون خبری کردی دی وگمی سرا او آگی تا انکار کردی دی هم دا خبر کی دیشی سکا چی دیرو رزو کی دی یوکی نا بختور مولا سوزالا درور تا تیلیفون ملاو کردو ماما زو خویم چی بختور نا تا پوس کول پکار دی چی آخر کسا صدا ہیستا پوستی نکو کد بخت وزر خوی او کبد ہم دغا وگم بولا کو ماما دا تا زور خبری ندی او بیا دا وگمی جون ولی تبا کوئے پتا نشتا چیس تاسو پلار پر انگلیل کسی نی دلیو چیس تاسو دا طول مازی خراب کرد صبر صبر کوا ماما زنورا نیم خبر خوب بختور پوئے گا چی دو گنونا دی طولی باتای اوباسی آ اوکے اوکے ماما چی سنگا تاسو آئے بس بچی ما بابا دی ترو سا رجبا کری دا او بیا بیا دا خلق پسا بائی وگمائی آوازی ستا دی ترو لور نا زماروی رم دا دا پلار نے یتیم پاتے دا او بیا گئی کی کمی دس خبری دے صرف جنکے لاؤٹ دی سڑی اور بے خاص کر ظلمی یارا کان دلتا کو بیخی لاؤڈ نہ دی ولی دا خو ڈسکرمنیشن نہ دے ولی نہ دے خو پختون کلچر کی دا جائز دے گدر دمین علامت ضرور دے خو دا بے حیائی سینٹر نہ دے ترز ویا مطلب میں پلنڈو کے دا دے چی گدر تا پلارا او گدر خوا کے یو عاشق خپل معشوقی دیدن خو کولی شی خو غیر نه زین شی ورتله خو پکار د چ خپل کی انډرستانډینګ جوړ شی انډرستانډینګ ورسته خبرې دي چې نه خدي پزی ولګي نو خکار او چټولو لبه دي مور پلار ورلېږي ته به سمباله خبرې وکړي هغه زکا او که خیال دې کړی وي نو مینا ګوري ټول سمباله سم دې تا جو په مینا تیرا سٹی کرے دا رازی چیزو خو گوری خیال کوا دا گودر تا راتک دا رس نخالیم ندے مائی ڈیر فرینڈ رس خو پمینا کی ہر زیو ہر بخشتا
تام جوړې ډېر سټډي دا انٹرسٹڈ نیم کد دې مطلب د وګمې نه انکار وی نو ښکارا خبره ده چې ته چرته بلځي کې کمیټه دی او هو فور ګاډ سیک سبون زپ زپ بلا وړو په دې معاملې کې دلچسپی نه لرم زپ څه کول غواړم څه نور څه ات لیست واده نه اوکې نو بیا مما ته صفاولې نه وې ما خو ویلې دي خو غي منی دا غوی سوچ خود دې کلی د دې ماحول نه وته او هو د هر ځای خپل ماحول وی تا وګ می سره په فون خبرې کړې دي اغه ته تا سوي لی دي ما و ته اسنه دی ویلی اغه اغه سي ما سره فریکې دا ګوره بختوره اول خو تعالی په خپل اغه سره خبره نو کول پکار او بل دا چې پاغه بے ځای بدګمانی مکوا اغه ته دا پته دا چې هغه ستا چنغلا دا لوک زما مطلب د بدګمانه نو شکر وباسا چاغه تا سره خبري کړی دي په دې ماحول کې اوسم ډېرې پابندې دي اون په دې وجه خو زما دا ماحول نه دی خوخ لیسن وګمستانه خفدا او کته غواړي نو زه ستاسو لپاره هغه ته منځاري کول شم تاسو ټول ما د لپاره یو ډېر غټ کنفیوژن کریټ کړی دی بختورا لسن خا نو دا خبری دی خا دوشاب زرگلابا اغا زمیدار و سر دی حساب کتاب کرده دیو کنا او خان جی خب پورا پورا فصل پا فصل ور سر حساب کتاب کوم آو سنو برخانا تا زرگلابا دا خبر منی که پا حساب کتاب کی پورا کرا سره دی یار خان جی پخپل ڈیرے کی میں ٹول تفصیل موجود دے اور ستاسو ٹولا گٹا پا بینک کی امانت دا سو وقت چیز لو گواری اکاؤنٹ چیک کا ٹھیک دا تو چرتا وقت باسا نو ستا ڈیری بم چیک کو او بینک تا بم چیک کرو لگو خواہی دا بلکل خان بلکل جی سنگ ہم خواہی خواسے ما یو خبر کولا خان جی اگر زمون پتی سرا یو لس مرلے لگے دلے ٹوٹا سیفور ملک پچٹو نئی باندے خرسا کھڑے دا ما پٹواری سر اوم در لا خبر اکڑے دا جی شفا پیو کو پری دا مرزر گلابا غریب سڑے دے ستے گوارے نا خان نا دا دا دو پیسو خلق برا تا پسر نخی دے آو چٹو واسم دیر مشروع دے پرستانا دے وڑو وڑو خبرو پسی مخ موڑا اصل کې ما تاسو د دې لپاره راغوستي چې زه په دې کلی کې یو هسپتال او یو سکول جوړول غواړم دا خو ډېره ښه خبره ده زه خو یم چې دا کار دی او کال نی مخکې کړی وی ډېره مزیدار خبره دی او کخان د دې کلی بچے به درته دعا کوي سنور خانه مونږ به ستا شاته ولاړ یو پیغام اوسا اره بختور خان تم وای چې تا کړه شا خان بختور خان سره سلا کړی دا کنا ته غم مکوا کله بختور خان زړه نی زبې رضا کم زر ګلابا تم ګوره د بختور خان ډیر خیال ساته وی کش
مشری بی بی سونه خپل پړو نه دی خاندل روړ دی او ستا وخت دی او دی دا څه دی دا دا نه می پړو نه دی بی بی خان ول روړ دی ها خان دې ډیر تابیدار دی نو ها ویو هغه ورځ په کچن کې وسوځېدو نو خان چې د دې تابیدار نه وي نو د چا به وي لال پری ته ډېرې کړتې مه کوه زه خپل کار کوه څه چلو شکیلې ولې غوسه یې چا خو ورته سه ویلی کنه سترګې مرو باسه شاکرا ما چې د ماشوم والی نه تا ته کومه ده خولې دی اما تا نه دومره سر د خزې په وینه کې هیر شو بگمی ډیری بختوری روزی نتی الله دې بختوری کینو ما ته خو پته نشته اوهو خدار تک پتہ دا بزرگ کی خوب گڑی مات ہیں او اے بختاور جانا ناراشا دا انتظار سپیرے میں خوب تا نپریگ دینا گدر تا زمرا پسی راشا گدر تا زمرا پسی راشا ما پو منگی کی پراٹے راوڑی دینا خیال دی کڑی وی یہ جینا کو زنا خیال لو جو باران کے دو والے دے زر کو دی چیزو کوتا الا شاہ بلے نہیں او ہو زما منگی اے یہ جینا کو ما تو دے کے کنا وقت میں Ha ha ha!